السلام علیکم او ستړی مشه زه وکیل خان یم او دا وخت د امریکا ټکساس ایالت په دالاس نومې ښار کې ما او تاسو مې راوستي ایکسپرس کباب ته ایکسپرس کباب د افغانستان د لوګر سره تعلق لرونکی یو تن دی مالې نوم درازي نه حضور هوټل لرم ډیر سختو کې ما نو اکاس راته تازه پیژنم او تاسو ویډیوګانې زه ګورم او تاسو وینم او دا او هغه او لټر او پټر او یو سو بل سو نه نو ما ته مې صحیح ده نو بس ما ته چې مالې په دکان کې ریسټورانت کې برا سره خبرې کې ویډیو برا ته جوړه زموږ ریسټورانت بم خلکو ته چې په امریکا کې افغانانو ته پته ولګي چې دلته د مونږ دا ریسټورانت ته نو دا پکې تن کار اسلام علیکم هاو ار یو ډوینګ ګډ ثانک یو سو مچ ثانک یو نه دا اوس ته دیو سره کار کې ته پښتو نه ورځي دا کسان سوړي اخلي مخامخ پکې کسان ناشتي زه بورزم د غلطه دن نه بورزم او دا ریسټورانت گا کوم پکې ناست دی او گا پکې زنه راوړم زه به کوشش کوم د سر جس سری دی خو مینیو دا چې د غری چارپس سلاد دی پکې او همست پکې او د غشن سپینچ او سبزی دی پکې او فرنچ فرایز او یو څه بل څه السلام علیکم څنګه حال ولته پته زه وکیل خان یم تاسو را تخبل نو موای السلام علیکم وعلیکم السلام عبد السمیر ستانکزی سر او د لوګری یا تاسو لوګری څنګه طبيعت خلې بزنس تاسو دی کنه السلام علیکم بزنس شرکت بزنس دا او زه دی جی جنرال منیجر تاسو یې منیجر شرکت کې ده نورم چې کوم شرکت دار دی نو هغه د وطندار دی بل د ما خپل صحیح او درته وای چې مینیم د افغانستان مطلب خوراکونو سره هغه شانتي برابر ده کنه مطلب دلته امریکایي سټایل کې خوراکونه خرڅوي نه زموږ د خوراکونو سټایل افغان سټایل دی خیرات نه سس روان دي پخلي کې تاسو راوګه کوم لګیا دي تاسو کولای شئ د اشپز خانه مو غوړئ ها پانی پلاو سه وریجې دي دا کبابونه دي موږ افغاني موږ پخو صحیح زیاتره موږ بیا مشتریان د خارجيان دي چې خوخه د افغان شو خارجيان مطلب دا چې امریکایان د نور ملکونو د نور کابل د نور د پاکستان خلک دي د هنديان دي څه د خلک راځي خو خارجيان زیاتره راځي د خوخه د موږ جوړي صحیح صحیح او دا راته دلته د سیخ دا لسیده شملی دي لسیده دا شرمبه ده سید تاسو له سی ورته وای او لاندې سره هغه فرنیدا او رایس رایس پودینګ دا پیرنی او رایس پودینګ مطلب د روجو چې کوم پودینګ وی غدي او دی تقریبا دا چې کم دین او ستانګزه سی وی چې خوراکونه زیاتره چې کم دین د افغانستان سره تړاو لري سمون لري خو کیسه دار چې کم گاګ ته یا کسٹمر دی یا کم خلک راځي د مختلفو جبو د مختلفو قانونو د مختلفو هوادونو د مختلفو حقارونو خلک دلته راځي او دا غوخي د غشانته او صبر مودینه په بزنس کې خلاص وکړه چې موږ واکسته تقریبا د جنوري نه اوس سمغسته ده بلې نیوای مونږ د دې هنرشپ واکسته ها ډیرو خلکو په ځین کې دا پښتنه راځي سره ځکه چې امریکا کې په شراکت تارې کې کوم نه کاروبار پزوه ټلیفون چته اوچت کا گاګ بری تو چت ټلیفون اوچت کا زمين وایلګر زما د ټلیفون را روان ده څنګه چې سبو چې په شراکت کې مې جنوري په میاشي دا کاروبار اغسته ده د پوسټ کوم چې په سوې اغسته ده بیرنی دا کسٹډ مخفل لا څه خړل نه خوشملې مې اوس کړي نه شملې مې اوس کړي او د شملو نه علاوه مې لا سنډې کړي نو د سره ګورو اول خو مینیو کې وګوره چې سړي پکې کباب او کې وګوره د سبزی کباب هم پکې شته او بیا پکې چې کم نه نو سی وتا د چر کباب هم پکې شته چپلي کباب هم پکې شته د مہی کباب هم پکې شته د ګډ کباب هم پکې شته کنه او دغه شانتي چامپونه دی پکې او د پتنان دی پکې چې ګګړ او دغه شانتي ها نو تاسو په جنوري کې دا کاروبار غسته ده جنوري په میاشت کې تاسو دا کاروبار جنوري نه راپېږي تاسو یې تاکي سره او ډېر تغیرات موږ راوستل تاسو لګیتي خبرات وکي دا په ټوله کې ډېر موږ تغیرات راوستل ډېر بدلون راو تغیرات راوستل مثلا بعض تغیرات سه یعنی افغاني یعنی د پیور ټیسټ یا مزه خوان پکې باید راشي هغه کې موږ ډېر کوشش کړای او نورم کوشش کوو ان شاء الله سره نورم کوشش کوو نورم هڅه کوي چې مطلب دا چې خوراکونه د کسٹمر یا د گا چې کم نن دغه په معیار برابر وي او ریسټورانت مخکې دې تجربه مو دا ریسټورانت تجربه مو که په اول ځل دا تجربه نه ښه دا اول ځل د ریسټورانت دی نو ولې ریسټورانت هغه ستو په ټکساس کې مطلب دا په ډالاس کې په همدغه ایریا کې نه ټکساس کې تقریبا دا دوم ریسټورانت دی کوم چې افغان ریسټورانت نور نشته تقریبا د پلانو مکینی او ریچاردسن په دغه ساحو کې الین کې همدغه یو ریسټورانت دی یو رسول ستا د لری دا او د خلک سره زیږی موږ مشتریان ډیر کوشش کوي او دوی هغه وایي چې تاسو اول بل برند نه خلاصوي کوشش کوو چې په خپل برند ان شاء الله بل برند هم کولو کې تاسو په
فریسکو کے یا ریچارڈسن کے انشاءاللہ صحیح خوراکونه راته خوراکونه بس کرو تیار وي بګیس تیار وي بس تیار وي دا سره وان یو اسپیشلټی سی دا نس موږ هر د خوراک څخه جوړو تازه جوړو دا نه څه په موږ یعنی یو د دوه ورځې مخکې د پلوډي او مشتریان ته راوړو موږ هر شی تازه جوړو د تازه وخت تازه دی وخت تازه دی وخت حلال دی زبط حلال دی نو موږ تازه جوړو تازه د سیزن نه هر شی تازه جوړي دی دا مثلا دا کتی شو کنه دا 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 سره روان دي دا لیم دي ګر دې کوبیدا دا ګراوند ټیپس دا دا کوبیدا ها کوبیدا ها ها نو دا کې جوسي دا او خلک جوسي کوي ها او هغه سال د سې دي زره چرک مثلا ها ها دلته له شور د خبرې باندې تیز کو او نور خبرې په خوداره توه چې په ټکساس کې کم پښتانه او افغانان تاسو ګوري اغید خپل زیو خای کنه څنګه بتا سره راځي دا زی کم دی ری دا پلا نو دا هم تا کار دا پلا نو دا ایکسپریس وی ورته وای دا سنټرال ایکسپریس وی پلا نو سره دا څنګه باندې ټول د ټول سي دا غدا سپیدا کی او موږ اندرس په ګوګل کې اندرس انوم سره د رستورانت نوم سره دا او ته خپل کباب ایکسپریس دا کباب ایکسپریس په ګوګل کې موجود دی کنه په ګوګل کې موجود دی موږ ویډیو نه پام په فیسبوک یا په انستګرام کې موږ ویډیو لرو او دا بولانی څه کې ورته وای دا بولانی تازه ته او دا سوق په خی په خپل په خوي کې سوق په خی زموږ دا چیف سره د اسپایس باندې سوق دا تاسو شپته زموږ چیف دی بارسه او دا کې ټول اسپال کا چې بل لري په بخښه ها او بخښه سوري ها دا ویزیتل کې دې ترتا دا روجي لګیا دې دې دا هم پوره دی کې خره ها دې شي ها دا تاسو کیچن درته شم کړه دا نه ها دا نه کیچن ته زو او سورا کسان سره کار کوي هاي هاي ډوینګ ګایز دغه د بک کچن سره تقریبا شپږ کسان کار کوي سدوی نن رخصت دي شپږ کسان کار کوي او ټول افغانان دي پښتانه دي کنه افغانان دي او د السوادو خلک دي السوادو ها ادي دا خلک دي ته چلن خو لري خوراک چلن ولري په خولو دا د سپی د سپی هر څه سره سي د کار سره په کار کې د سپی دوی سره شته او تقریبا د تجربه په وړاندې تجربه لري د زهارې او کینزو سالور کال د کار کې نو دا چرګو مارینیټ کړل دي مسالې مله ور کړل دي صفایي سمره خیال ساتي زه وګورم دا جینې لګیا دي ګلابز ما چولي دستانې چولي او دا صفایي ډېر صفایي تاسو سمره خیال ساتي اصل شی هم دا صفایي د سمګې ته ورته کوم ها صفایي ټاک وو سی کی موږ جاي موږ راځو ها نن لیکزر نن ما شانت مصروفه یو تقریبا یو څلور کسان په کسان موږ لوغه ها ها میمانه لرو سړي تر تاسو دلته ها مطلب دا چې تاسو سره چا بوکینګ کړی دی الډي روان دي چې راځي دلته کې سړي 15 سړي میلمانه برابر بس صاحب ها راغی تم تیاری کړ ها او خوراکونو کې سپیشلټی تاسو راټو سپیشلټی سره نو راځي مای چا کا وو دا مای چلرو چې افغانستان کې کابل کې څخه خلک ډیر فوکي مای چلرو ها هغه مای چا او دا ها منتودا منتودا منچونګه پکو دا پیډ کی و افغان پیډ کی س سلام وو ورته بولانی ورته وای س فرسي کم ها بولانی منتو ها ها بل په کابلی پلاو هم کابلی پلاو دا سې ډیر خلک خو کی دا دې د موږ کابلی پلاو خلک دی خو او اسپیشل سای شای سدا په دلته زتا خلک سره زی موږ یعنی هر څه ته دا غوړو دا موږ کباب او د تاسو کباب سدا کوم شاید تاسو استفاده کوئ دا ساس یا سیزنی دا اسپیشل دا کباب او سیزنینګ سیس کباب مطلب تاسو چپلی کباب یادوي چپلی کباب موږ اسپیشل چپلی کباب لرو دام کباب لرو څنګه وو خاص دا د سکی وو خدا د ماهی دا او دا سې نمن دمن تو دا منتو ته منتو تازه منتو تاسو جوړ کړل پورتو درځي تاسو ته ها نو تاسو پکې څه په خریدار اته وای اول خو خپل نوم کوي لغواړې زمونږ سره سره سانیک ځای ها سره سانیک دی نو دا راته وای تاسو په خریدار تاسو د منتو ته راوې منتو ته رو کسٹمر سره لپاره کسٹمر لپاره ها او دې را پاسه مت او داسې شي دا مایچا ها مایچا سي مایچا څه شي مای مایچا د دې دپسه هغه بوازو سورتوای دا هغه خا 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 خ
مطلب پتون وته وي ها صحیح دا پتون دي چې بيزي پتون دي تمن مې حاضر حاضر تاسو راځي مننه نه ښه دي لګیا دي ریسټورانت کې دوستانه ځي سب ریسټورانت او ریسټورانت مولي چوز کوولې وای ریسټورانت او دلته ریسټورانت کول اول لپاره طریقې کار سوي سانه ځي ولا دیمن در دیمن دی ها یعنی ما هغه دا ما څه نه نور بزنس ته دی ما کارو کې څه دی دا خلاص نو او دا بزنس سم ماکل سه ولید دا د مشتریانو ډیر خاص دی یعنی اوس هم په دالاس کې ډیر افغانان څه دی چې نو دا څه دی دا موږ اوس هم دا غږ موږ دوه تر ډوړې صدا څنګه د پاکستان هندو دا خاص دی او د دالاس کې پاکستان او پاکستانیان هندیان زخت دی اوس هم افغانان دوی دا څه ډوډۍ پسې ډېر تاسو وایئ چې مطلب دا دی چې د خپلو خلکو خدمت به وکړې او ورسره به بزنس به وسره وکړې په اصل کې خو خدمت دي مونږ حاصل خدمت کوو د خدمت په مقابل مونږ ته یو څه ګټه راځي ګټه راځي بالکل روزګار خو بشته کوي او دا راته وایي چې سوبر پارتنران یې ته شراکت کې مغوسه درې کسان او اوس کې اوس په ځین کې د خلکو دام پښتنه راځي چې په امریکا کې یو ریسټورانت کولا وخل د ریسټورانت په اساس ولیدو او راکونه مولیدل او ویني نور هم وتا خیمه سمرا مطلب دا دی چې انویسټمنت پکاري دی لپاره پیسې سمرا پکاري د داسې ریسټورانت د پاره انویسټمنت خو زیاتر د ماشینالات په بخش کې انویسټمنت کیږي ها څه باید د هارد خوراک لپاره څه د ماشین د باید ماشین باندې دا ماشین تقریبا نن دغه لزر دا د دې باندې تاسو کې دغه ماشین باندې تاسو کې دغه د جوړې جوړې کې دي تنور د سره دا جوړو دوړې خو دا اوس موږ استفاده کوو یو څه هغه خراب دي نو دا ماشين دی هغه مخام هغه ماشين دی شاته تاسو بل ماشين سړي دا موږ اوښتاو دا دا ماشين سره پاره ده دا دوه شاین ده دی راکټین یو خو دا دا جوړې موږ جوړو هم دغه کې خمیر شاین دي خدای کې وړاغه کې دا وړاغه ګلو ماشين دی او بل دا چابي کباب دا کوبي دا کباب دي کې مکسین دي ها یعنی ملټي ټاسکینګ دا په ګڼ کارونه کوي صحیح نو مطلب دا چې زیاتره خرچه په ماشينري باندې راځي او بیا دا ماشين دې زخت بیا نه په انویسټ کوړي تقریبا $2,000 نه هغه نور ملګري دوه ملګري مې چې دي یعنی اصل د ریسټورانت اونرشپ سره هغوی سره دي دوی کله کله راځي خو ټول د منیجنګ او د اداره کول د دې ریسټورانت په ما باندې پتا سو باندې مطلب تاسو ټول مینجمنت دار تاسو ته جیم کوي برابر اوي او دا راته وایي په دې علاقې کې په دې ډالاس کې پښتانه افغانان خصوصا څومره دي دی دی مطلب شمیره کې تعداد د ورجینیانو په حال د تشریح سی وی دی ورجینیانو ډیر دی ورجینیانو ډیر سی وی دی ها خو سره هم دغه په ټایپ حادثات په پاکستان کې راغلي او خلک راغلي نو اوس خلک ډیر سی وی دی یعنی خلک کله سبا دی نو ګورم هم دغه د روزې میاست موږ دې دا ټرمینل دا ونال لپاره موږ ته لږه اندازه نه مهاجرین دا مت له کوخه ها دا تیار شو او دا تیار شو دا افغان منتو تیار شو او سارا بيبي تیار کړي کنه نو مننه از تاسو خپل کسٹمر لرا اوسه صحیح ها نو سانګ زې سپ تاسو ډیره مننه کوم ژوند دیو سه ګلون دیو سه خپل ریسټورانت وراته خو او خوراک ټرای کوم ګورو کنه نو له ټولو مننه او کدا څه خبرې پتلو ته کول غواړي کني غنه پاتې جات وره ډیره مننه خبر پښتو باندې هم دې سو مونږه باید دواړه غن څه فارسی کې هم سو مونږه دوستان هم او بالکل یو میسج ورکړی ډرس بالکل ها از دوست عزیز مو بسیار تشکر از آمدنشان بر قدر رمجه کردن و عزت بخشیدن بر ما رستورانت کباب اکسپرس هست در خدمت افغانای عزیز ما در خدمت مشتریان ما هستیم تمام محافل کوششان هست محافل شخصی که در خانه میگرن در اینجا میگرن میان جای فریمان داریم همه امکانات در خدمتشان هست ډیره مننه تاسو څنګه دې سیو جهان مننه زه یو بس داسې وروزم او دا ګورم نو دا د ستانه سیو ریسټورانت دی کوم چرک پروت دی ما هیڅ دا ما هیڅ خدای ښا د چرک دا د چيلي پتون دی پتون دی ها او د نورو کې څه شي نه لاره ته خو به چې دا وینم
نو دغه د سنګزه سیب ریسټورانت ته تاسو کته او صفای پکیم خیال ساتي ګوره د زنانه چې لګي دي دستاني چولی دي ګلابز چولی دي صفای ډیر خیال ساتي او دغه شانتي شیزونه راوګی دي او دغه د کلوز چې کمنن دا باتینګړ لګی دی تیاری کی سارا به لګی دی چې کمنن باتینګړ مستو کې واچو کنه دغه او د کباب چې چپ دی کباب چې وته دی وي او دا پیازونه سلادونه ملادونه چټنی مټنی کې ټول او الګانو چپس ہے نا برگر موسری سینڈوچ موسر دی مستانہ سے ریسٹورنٹ عمر دے لوگر سے تعلق ساتھی ہدی ورجینیا نے سو میچ دماغ کرا کرے دل تک اور ریسٹورنٹ اس سغست دے وچ دے پانی سور ریسٹورنٹ مانے دو دونیم لکھ ڈالر لگی چې دمرا دا ریسٹورنٹ سڑے جوړی ہے نا نو جما خوراکم لا گلے تیار شوی دے او دین پاس بس چ کم نے ابل زیت ہم زما او او ابل زیت کم چ کم نے میں میں کوما تے دے من مراج تنگ زیت اپنا خوراکم کو ہے نا او بیا باغی نہ پاس کم نے کوٹ تو ہم ددی سر زو وکیل خان تاسو ناخل اجازت تا چ چرتا ہم یہ بریالی اسے خوشحال اسے جوندی اسے گڑندی اسے او لے لا پاما ڈوڑے پخی گیا